د سپېڅلي او څښتن تعالی په نامه قدرمنو لیدونکو پام وکړئ د دې مهال خبرونو ته خو په سر کې د څو مهم خبرونو سره ټکي د بدخشان د برېښنا د شورابک بند د جوړولو قرارداد لاسلیک شو د استاد رباني د دریم تلین په مناسبات په کابل کې یو لړ مراسم ترسره شوه او دا چې د پاکستان یو محکمې د نواز شریف پر ضد د اداري فساد د دوستیه لغوه کړه د هم پوره خبرونه وروسته له څو کلونو انتظار بالاخره د بدخشان د برېښنا د شورابک بند د جوړولو قرارداد د اوبو او د انرژۍ وزارت او د دوه ترکي کمپنیو لخوا لاسلیک شو پر دې پروژې نږدې 32 میلیونه یورو لګښت راځي چې د المان هیواد له لورې ورکول کیږي د اوبو او برېښنا وزارت چارواکي وایي چې د برېښنا د شورابک بند به د څه کم 3 میګا واټه برېښنا د تولید وړتیا ولري او د یاد بند جوړولو 3 کاله وخت نیسي دغه چارواکي زیاتوي چې د دې پروژې په بشپړېدو سره به د بدخشان 15000 کورنۍ د برېښنا رڼا څخه برخمنې شي د بدخشان ولایت ادارې د یادې پروژې د قرارداد د لاسلیک کولو مراسم انځورونه خپاره کړي او ویلي دي چې د دې پروژې نور جزئیات به په راتلونکي کې له رسنیو سره شریک کړي د بدخشان ولایت مرکز د فیض آباد ښار اوسیدونکي اوس مهال په لوړه بیه له ډیزلي برېښنا څخه ګټه پورته کوي او د یادې پروژې د کار له پیلېدو هرکلی کوي د افغانستان د مخکني جمهور رئیس پروفیسور برهان رباني د وژل کېدو د دریمې تلین په مناسبت نن په کابل کې یو لړ مراسم جوړ شوي وو د دغو مراسمو د ترسره کولو کمیسیون له لورې په کابل کې رخصتي اعلان شوې وه او دا مراسم په وزیر اکبر خان غونډه کې د ښاغلي رباني پر مقبرې د ګلو د ګېډۍ له ایښودو سره سم پیل شوې وه په دغه مراسمو کې چې نن د لوی جرګې په خیمه کې جوړه شوې وه د ولسمشر کرزي په ګډون لوړپوړو چارواکو برخه اخیستې وه په غونډه کې د لوړپوړو چارواکو د استاد رباني پر شخصیت باندې خبرې وکړې د افغانستان د پخواني جمهور رئیس او د سولې عالي شورا د مشر د شهادت د دریم تلین د درنۍ په مراسمو کې ډېری لوړپوړو چارواکو ګډون کړی و د سولې د عالي شورا مخکینی مشر چې د مجاهدینو په واکمنۍ کې د افغانستان جمهور رئیس هم پاتې شوی له نن نه 3 کاله مخکې په خپل کور کې په یو ځان وژونکي حمله کې ووژل شو د افغانستان په لویدیځ ولایت هرات کې امنیتي چارواکي وایي چې په دغه ولایت کې 2 ملکیان یو پولیس په 2 جلا جلا پیښو کې وژل شوي دي د هرات یو معتبر امنیتي سرچینې چې نه یې غوښتل نوم یې واخیستل شي رسنیو ته ویل د عامه نظم د یو پولیس د ګوزار ولسوالۍ په روضې باغ سیمه کې د نامعلومو کسانو لخوا په ډزو وژل شوی دی سرچینه وایي دا سرتیری فیض احمد نومېده او تېر ورځ هغه مهال چې خپل کور ته روان و د نامعلومو وسلوالو د برید ښکار شو سرچینه زیاتوي چې په یو بله جلا پیښه کې تېره شپه د هرات د پښتون زرغون ولسوالۍ په نیسانو سیمه کې 2 ملکي وګړي د وسلوالو پر ډزو کې وژل شوي دي سرچینه وایي وژل شوي کسان عبدالله او عبدالرحمن نومیږي او په پښتون زرغون ولسوالۍ کې د یو سیمه ییز پولیس له نږدې خپلوانو څخه و تر اوسه د دغو پیښو پړه کومې ډلې پر غاړه نه ده اخیستې هرات د هیواد په لویدیځ کې یو له هغو ولایتونو څخه دی چې اوسېدونکي څو ځلې په دغه ولایت کې د غیر مسؤله وسلوالو له شتون څخه شکایت کړی دی په ختیځ ولایت لغمان کې ځایي چارواکي وایي چې وسلوال طالبانو په دغه ولایت کې د سیمه ییز پولیسو پر یوې پوستې برید کړی چې په پایله کې 4 پولیس وژل شوي او 6 نور ټپیان شوي دي د لغمان ولایت مطبوعاتي دفتر په یو خپره شوې خبرپاڼه کې ویلي چې دا پیښه تېره شپه شاوخوا 2 بجې د الینګار ولسوالۍ په حاکم نومي سیمه کې رامنځته شوې ده خبرپاڼه وایي له بریده وروسته د دواړو غاړو ترمنځ شدیده نښته رامنځته شوه چې په پایله کې 4 پولیس ووژل شو او 6 نور ټپیان شول همداشان ویل کېږي چې په دغه پیښه کې 15 تنه برید کوونکي هم وژل شوي او 6 نور ټپیان شوي دي د لغمان والي فضل الله مجددي له دې پیښې وروسته امنیتي ځواکونو ته سپارښتنه کړې څو پر امنیتي پوستو د وسلوالو د بریدونو د مخنیوي په موخه جدي هڅې وکړي لغمان د هیواد په ختیځ کې موقعیت لري او له نسبتا ناامنو ولسوالۍ څخه دی چې ویل کېږي وسلوال طالبان په ځینو برخو کې پراخ فعالیت کوي پر امنیتي پوستو باندې ډله ییز بریدونه د دغو وسلوالو نوي جنګي تکتیکونه بلل شوي دي
په کورنیو خبرونو کې به تاسو ته د لوبو خبر وړاندې کوم. د اسیا په 18 دور اولمپیکي لوبو کې چې پرون د جنوبي کوریا په انوچین کې پیل شوي، نن به افغان لوبغاړي په ځینو برخو کې خپلې لوبې وکړي. د اولمپیک ملي کمیټې د معلوماتو له مخې په دې لوبو کې د افغانستان د کرکټ او فوټبال ټیمونه په شمول شاوخوا 100 لوبغاړي برخه لري. که څه هم افغان فوټبالران په ګروپي دور کې له لوبو حذف شوي، خو کرکټ، ټیکوانډو او وشو هغه ورزشي رشتې دي چې افغانان پکې پیاوړي دي او اولمپیک کمیټه هیله منه ده چې شامل افغانان لوبغاړي ښه لاسته راوړنې وکړي. د اسیا اولمپیک لوبې د 15 هیوادونو تر منځ پیل شوي چې د اکتوبر تر 14 به دوام وکړي. د کورنیو خبرونو پایل بهرني خبرونه له یو دمې وروسته.